چا تر اوسه پورې په تاسو کې وینډوز انسټال کړی دی؟ ښه مشکل لرئ پکې کې؟ ښه نو د وینډوز انسټالیشن شاید دغه د درس یو څه دغه وي وخت شاید ونیسي حوصله مو غواړم که چیرې غمېدله مو غږ کوئ. د وینډوز انسټالیشن لپاره ضرورتونه څه دي چې باید ولرو؟ اول په خپل کمپیوټر کې باید چې که چیرې مثلا زموږ هدف دا وي چې موږ وینډوز 7 انسټال کړو په خپل کمپیوټر کې یو جی بي پروسیسر باید چې ولري زموږ کمپیوټر، یو جی بي ریم باید چې ولري او 14 جی بي هارد ډیسک باید چې ولري او که چیرې څوک غواړي چې د سی ډي یا د ډي وي ډي څخه مثلا دغه انسټال کړي وینډوز انسټال کړي سی ډي روم یا ډي وي ډي روم خو حتمي دی. نو یو جی بي پروسیسر غواړي صحیح، یو جی بي ریم غواړي او 14 جی بي هارد ډیسک سپیس غواړي د دې لپاره چې موږ وکولای شو چې وینډوز انسټال کړو. بله وینډوز 7 لپاره ستاسو کار څه دی؟ اول د واره وینډوز سی ډي پیدا کوئ. او وینډوز سی ډي چې مو کمپیوټر ته ورواچوله د کمپیوټر سی ډي روم ته هغه چې مو ورواچوله کمپیوټر بندوئ بیرته ریسټارټوئ. چې ریسټارټ مو کوي د ریسټارټېدو سره چې دا سویچ مو وروالي د ریسټارټ ته د چالان کېدو ده په دې وخت کې F4 بټن وي. ځینې کمپیوټران کې F2 دی، ځینې کمپیوټران کې F4 دی، ځینې کمپیوټران کې F12 دی. اول اکثر شاید F12 هم دغه کړی وي. دا بټن به وهي. دا بټن چې وهي دا بټن د څه لپاره وهل کیږي؟ د دې لپاره وهل کیږي اصلا چې موږ تاسو کمپیوټر چالان کو وینډوز چې دی وینډوز په هارد ډیسک کې موجود دی. او زه چې اوس دا کمپیوټر چې ما چالان کړی دی د دې وینډوز په هارد ډیسک کې موجود دی. زه چې F12 یا F2 یا F4 بټن وهمه د دې لپاره وهمه چې زه د کمپیوټر د هارد ډیسک څخه وینډوز نه اخلم. زه غواړم چې خپل کمپیوټر د سی ډي څخه دغه کمه لوډ کمه د سی ډي څخه هارد ډیسک واخلم د دې لپاره د سی ډي څخه وینډوز واخلم. د دې لپاره زه دا بټن وهم. کله چې مې دا بټن ووالی د هغه سره سم دا صفحه به خلاصه کړو په هغه کې سی ډي یا ډي وي ډي انتخابوم. سی ډي یا ډي وي ډي چې مې انتخاب کړله دغه رقم یو میسج راځي وینډوز از لوډینګ فایلز. دا د سی ډي فایلونه چې دي دا ټول لوډوي و کمپیوټر ته. ښه د وینډوز فایلونه ټوله لوډ شول و کمپیوټر ته. سټارټینګ وینډوز عینا لکه موږ تاسو چې په کمپیوټر کې انسټالیشن کړی وي او وروسته چې موږ تاسو کمپیوټر سټارټوو د سټارټ اپ سره یو ځای ډایرکټ ماته دغه رقم میسج راځي سټارټینګ وینډوز او دا د وینډوز 7 علامه هم راځي یا لوګو یې په اصطلاح باندې. ښه د وینډوز صفحه خلاصه شوله په دې ځای کې کومه ژبه زه غواړم چې انسټال یې کړم انګلیسي ژبه ده. ټایم اینډ کرنسي فارمټ یونایټډ سټیټ دی او کیبورډ او انپوټ میتود هم یو اس دی. د یو اس او د یو کې د کیبورډ فرق وروسته درته وایم چې ولې موږ یو اس انتخابو ولې یو کې نه انتخابو. صحیح دی هغه وروسته درته وایم. دا خپله بای ډیفالټ دا درې شان انتخابېږي. زموږ تاسو کار دی چې فقط پر دې ځای باندې نیکسټ ورته ووهو. نیکسټ بټن چې مو ووایي ستاسو که چیرې په یاد وي ما د ریم چې موږ په ورځ باندې په درس کې وایه ما په هغه ځای کې د وینډوز د انسټالیشن یو دغه مې ووایه چې ما زموږ ستاسو لپاره حتمي نه ده چې په هر ځای کې موږ ستاسو انسټالیشن باید وکړو. دوهمه لاره یا دوهمه طریقه په دې ځای کې موجوده ده. تاسو خپل کمپیوټر مثلا په کمپیوټر کې مشکل پیدا شو یا شنه پرده وکړي یا مثلا نه چالان کېږي هر مشکل چې درلود یوه لاره یا یوه طریقه خو دا وه چې تاسو پر ریم باندې کوم اجرات چې ما په هغه ورځ باندې ورته ونیو هغه کار عملیه مخته وړئ. صحیح دی. دوهم کار مو دا دی که چیرې په هغه باندې ستاسو د کمپیوټر مشکل نه شو حل دوهم کار مو دا دی چې د وینډوز سی ډي چې مو کمپیوټر ته ورواچوله تر دغه ځای پورې چې راغلاست انسټال بټن مه پر وهئ. په دې ځای کې دا ریپیر یور کمپیوټر. صحیح دی. اوس موږ دغه دا دی چې انسټالیشن وکړو فقط چې دغه ځای مې په یاد دی چې ریپیر بټن په دې ځای کې موجود دی. دا کولی شي چې ډایرکټ د کمپیوټر څخه هم ریپیر بټن پیدا کړي. صحیح دی. نو راځم پر انسټال باندې کلیک کوم. پر انسټال باندې چې مې کلیک وکړئ دلته په دې ځای کې د وینډوز یو لایسنس راځي
یا په اصطلاح باندې اګریمنټ یا مثلا یو سند موږ تاسې که چیرې د یو چا په کور کې په کرایه باندې اړوو حتما یو خط سره نوشته کوو هغه هم امضا کوي زه هم امضا کوم چې هغه وایي زه تا ته په 10,000 افغانۍ په کرایه باندې در کوم مثلا او زه ورته وایم چې وامبو کې زه پر دې باندې قانع یم چې زه ستاسو څخه دا کور په 10,000 افغانۍ باندې په کرایه ونیسم دا خط سره امضا کوو د رانیول د دغه رقم او د خرڅول د دغه رقم یو خط سته دا ستا او د وینډوز ترمنځ اګریمنټ دی دا ټوله د سره څخه در پایه پرې ویل کېږي خو موږ یې اکثره نه وایو په اخر کې دلته ورته وایه چې آی اکسپټ یعنې تقریبا امضا باندې دا شان زه منم راځې پر نیکسټ باندې کلیک یې پر نیکسټ باندې چې د کلیک وکړئ دوه رقم آپشنه درکوي یو د اپګریډ په نامه باندې دی او دوهم د کسټم په نامه باندې دی اپګریډ که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې مخکې وینډوز موجود وي وینډوز 7 مثلا تاسو راولاړېږئ غواړئ چې د وینډوز 7 پر ځای باندې وینډوز 8 استعمال کړئ یا وینډوز 10 استعمال کړئ اپګریډ هدف دا دی چې تاسو د دې څخه یو زینه پورته کېږئ او یعنې اپګریډوئ یاستئ اپګریډ د دې لپاره استعمالیږي کسټم چې دی کسټم د دې لپاره استعمالیږي یا به ستا په کمپیوټر کې وینډوز نه وي موجود او یا که موجود وي ته بیرته غواړې چې هغه رقم وینډوز ور انسټال کړې مخکنی وینډوز چې دی هغه ټول د منځه یوسې هر فایل چې پکښې کې دی هر فایل پکښې کې دی هر پروګرام پکښې کې دی یا هر شی چې پکښې کې دی هغه ټول ډیلیټېږي نو په اپګریډ کې کمپیوټر چې دی ستاسو ډیټا ټوله ساتي درته فقط ته انسټالېشن ورته کوې مثلا تاسو په خپل کمپیوټر ته ویل سي ور انسټال کړی دی مثال صحیح اډاپ پی ډي اف مو انسټال کړی دی مایکروسافټ افیس مو انسټال کړی دی یا هر پروګرام چې تاسو انسټال کړی دی دغه پروګرامونه چې تاسو په کمپیوټر کې تاسو راولاړېږئ د خپل د کمپیوټر وینډوز اپګریډوئ کله چې اپګریډ بټن پر ووهئ دی ستاسو دغه ټول فایلونه او پروګرامونه ساتي درته په کمپیوټر کې صحیح دی او کسټم چې ووایي کسټم بیا ټول هغه پروګرامونه او فایلونه هر شی چې دی هغه ټول د منځه څخه وړي د صفر څخه درته شروع کوي نو په کسټم کې ته مجبور یې چې بیرته به دا پروګرامونه د سره څخه ورته انسټالې صحیح دی دلته په دې ځای کې وایي upgrade and to a newer version of Windows and keep your files settings and programs هم د فایلونه ساتي هم چې کوم سیټینګ تا جوړ کړی دی هغه سیټینګ دې درته ساتي او هم کوم پروګرامونه چې تا انسټال کړي دي هغه پروګرامونه درته ساتي وینډوز 8 مثلا زما په کمپیوټر کې اوس زه غواړم چې وینډوز 10 ته اپګریډ کړم دی فقط زما د کمپیوټر د وینډوز صفحه د منځه وړي وینډوز 10 ته اړي نور ټول پروګرامونه حتی که چیرې تاسو پر ډیسکټاپ باندې یو فایل ثبت کړی هغه فایل هم پر ډیسکټاپ باندې درته ساتي او په کسټم کې چې دی کسټم هیڅ فایل نه درته ساتي یعنې ټول نه دی لکه دغه چې جارو یې کړې ټوله ډیټا بله څنګه چې کوډ یې اخیستی یا مثلا که ته غواړې چې مثلا پاسورډ جوړ کړې یوه ته غواړې چې پاسورډ ریموو کړې د دې لپاره ته راولاړېږې چې انسټالېشن وکړې د هغه د پاسورډ ریمووېدو دپاره موږ د یو داسې کوچنۍ موضوع دپاره هم د انسټالېشن ته ځغلو د دغه خبرې څخه تاسو دغه وګورئ پاسورډ څنګه د منځه وړې دا زه وروسته درته وایم څنګه کولی شې چې د یو کمپیوټر اډمین پاسورډ د منځه یوسې دا شیان وایو پکښې کې یعنې حتمي دا نه دی چې ته چې د سټیپ لاړ شې د سټیپ دغه وخت هغه په اصطلاح باندې چې موږ دغه اخلو ریسک دی تقریبا یو قسم شاید ډیټا او فایلونه هم د منځه پکښې لاړ شي په دې ځای کې دی چې د اپګریډ درته وایي په دې ځای کې دی ریکمنډیشن د دې درکوي وایي وی ریکمند backing of your files before you proceed وایي موږ تا ته دا ریکمنډوو مخکې در دې چې ته انسټالېشن شروع کړې ته خپل د ډیټا بکپ واخله دی خو درته وایي چې وایي ډیټا دې زه درته ساتم مګر لاندې دا میسیج هم درکړی دی چې وایي دا د ډیټا بکپ دې واخله که یو وارې مثلا ډیټا دې د منځه ولاړله په دې خاطر باندې دا ریکمنډیشن درته کوي نو په دې ځای کې د ډیټا د منځه تلو امکانات شته او تا به یوازې په دې خاطر باندې انسټالېشن شروع کړی چې ته غواړې چې پاسورډ یې د منځه یوسې د پاسورډ د منځه وړلو لپاره دا که چیرې زما یو شو چې پاسورډ څه رقم د منځه وړو په راروان درسو کې د وینډوز په درس کې وایو انشاءالله دوهم دغه چې دی هغه کسټم دی کسټم چې موږ هیڅ ډیټا او هیڅ فایل نه ساتو زه غواړم چې کسټم انسټالېشن وکړم زما هدف څه دی زه درته وایم وایم که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې وینډوز 7 موجود وي او تاسو راولاړېږئ د وینډوز 7 پر ځای باندې وینډوز 8 راچوئ نوی وینډوز راچوئ اپګریډوئ یاست چې پورته کوئ یاست په دې ځای کې موږ اپګریډ استعمالوو کسټم چې دی کسټم هم بیرته کولی شي چې ستاسو فایلونه درته وساتي دا چې څنګه یې ساتي هغه اوس درته وایم چې څه رقم یې ساتي په کسټم کې هم کولی شي چې خپل فایلونه وساتي مګر سیټینګ نه شي ساتلی
صحیح دی کسټم بیا دا رقم دی چې وینډوز 7 اوس پکې کېږي ته غواړې چې بیرته وینډوز 7 ور انسټال کړې د سره څخه یې نه ولیکې د دې لپاره استعمالېږي دغه زما هدف دی نو راځو دې ځای ته چې رانغلو زما په کمپیوټر کې ټوټل هارډ ډیسک چې دی 80 جی بي دی د دې 80 جی بي څخه زه غواړم مثلا دغه پر دې باندې چې زه کلیک وکړم د دې 80 جی بي څخه زه غواړم چې 2 ډرایو جوړ کړم موږ تاسو په اکثره په کمپیوټرانو کې شاید 1500 جی بي هارډ ډیسک پکې کېږي په ټول کمپیوټر کې شاید 300 جی بي پکې کېږي شاید 200 هر څو جی بي تاسو دا فکر وکړئ چې دا 80 جی بي او 80 جی بي هارډ ډیسک کوم دی دا 80 جی بي هارډ ډیسک زه غواړم چې دا پر دوه برخو باندې وویشم 10 جی بي زه وسیع ډرایو ته ورکړم او 10 جی بي زه د خپل ویډیو فایلو د غزل لپاره مثلا دغه کوم راځم دلته پر نیو باندې کلیک کوم پر نیو باندې چې مې کلیک وکړئ ښه په دې ځای کې به زه دا 10 زره کوم دا به 10 زره کوم صحیح دی اوس تقریبا 10 جی بي یا 10 جی بي سپیس ماته انتخابوي دا چې اپلای پر کلیک کوم دا هم اوکې زما هارډ ډیسک پر دوه برخو باندې وویشل شو 100 MB د سیسټم ریزرف دپاره دا دی خپله ګرځي 10 MB هغه دغه ډرایو چې دا ما اوس جوړ کړئ او د هغه څخه 9.8 جی بي پاتې دی غواړم چې دغه 9.8 جی بي کولی شي چې دا بیرته بیا په دوه برخو باندې وویشئ او یا کولی شي چې د دې څخه جلا ډرایو جوړ کړئ که مو هدف دا وي چې دا بیرته پر دوه برخو باندې وویشئ راځئ بیا پر نیو باندې کلیک کوئ هغه اندازه ورته ټاکئ چې په دغه اندازه باندې بیا جلا کړئ او که چیرې دا وي چې مثلا ته وایه چې یا د غونې زما بس ده دغه پر دغه حالت باندې مه پرېږده پر دغه باندې چې د کلیک وکړئ بیرته راسه و نیو ته دغه هغه سپیس دی فقط مازې اپلای پر کلیک کړه دی دا بل ډرایو هم درته جوړېږي اوس زموږ په کمپیوټر کې 2 ډرایو شول صحیح دی زما هدف دا و زه وایم همتا انسټالېشن شروع کړئ ته رالې یوه دې سټیپ ته ستا کمپیوټر 2 ډرایو لري یو سی ډرایو دی یو ډي ډرایو دی په سی ډرایو کې دغه مثلا سی ډرایو دی او دا هم ډي ډرایو دی ته غواړې چې ستا د کمپیوټر ډیټا درسره وساتې نیکې د منځه یې یونسې نو پر دغه ځای باندې کلیک کوې غواړې چې نو انسټالېشن وکړې پر دې ځای باندې کلیک کوې راځې و نیکسټ ته مازې نیکسټ بټن ته ووایې فارمټ نه پر کلیک کوې فارمټ چې پر کلیک کوې دا معنی چې ټول دغه پاک یې کړه ورپسې فارمټ چې دی فارمټ د دې لپاره استفاده کېږي چې موږ تاسې غواړو چې خپل یو ډرایو چې دی 10 جی بي دی د 10 جی بي څخه 6 جی بي ډیټا پکښې کې ده زه غواړم چې دا ټوله ډیټا د صفا یې کړم یا په اصطلاح باندې جارو یې کړم نو زه فارمټ بټن ته ووایم دی ټوله صفا کوي د 10 جی بي څخه 0.0 جی بي مثلا استعمال شوی ډیلیټ چې دی ډیلیټ د دې لپاره دی که چیرې مثلا زه پر دې باندې کلیک وکړم او راسم پر دې باندې ډیلیټ اپشن ووایم دا د دې لپاره استفاده کېږي چې زه غواړم چې دغه ډرایو درسره ډیلیټ کړم دا ډرایو ډیلیټ شو او چې ډیلیټ شو دا معنی چې زه بیرته غواړم چې د دې ډرایو څخه 2 ډرایو جوړ کړم صحیح دی نو په هغه صورت کې زه د ډیلیټ اپشن ووایم چې دی دا ډرایو ډیلیټوي ریفریش خو شاید ټول تر معلوم وي په ریفریش موږ تاسو په کمپیوټر کې هم استعمالوو لوډ ډرایور دا څه شی دی ځینې وخت د ځینو پروژهجاتو دپاره دی ډرایور نسي پیدا کولی د دې لپاره موږ تاسې د لوډ ډرایور څخه استفاده کوو کلیک پر کوو چې دی د هغه دا که چیرې میسیج درکړئ چې وایي ډرایور یې نشته ته لوډ ډرایور پر وایه دی بیرته د سی ډي څخه ډرایور ته اخلي ورپسې اکسټینډ چې دی اکسټینډ څخه هدف دا دی که چیرې مثلا یو دا ډرایو وي او یو دا ډرایو وي ته غواړې چې دغه دواړه سره یو ځای کې موږ بیا د اکسټینډ څخه استفاده کوو خو د اکسټینډ لپاره تر ټولو ښه اپشن هغه موږ دننه په وینډوز کې وایو نو زه راځم خپل د کمپیوټر انسټالېشن په دې ډرایو کې کومه فقط نیکسټ پر وایم د انسټالېشن شروع شو او تاسو غواړئ چې د 300 جی بي پر ځای باندې وسیع ډرایو ته څو جی بي ورکړئ 100 جی بي مثلا ورکړئ د 14 چا وایي شپاړس چې دی هغه د وینډوز انسټالېشن موږ تاسې یوازې وینډوز په کمپیوټر کې نه چلوو موږ افیس هم چلوو پی ډي اف هم چلوو وی ایل سي هم چلوو اوټوکیډ هم انجینرۍ پوهنځي والا ستا هغه هم چلوو دا بیخي ډېر سپیس غواړي دغه ساحه ډېر لږ وخت نیسي یوازې دغه دوهم ایکسپینډینګ وینډوز فایلز چې وو دا یو څه وخت نیسي اوس په دا وخت کې د ستاسو کمپیوټر شاید 2 وارې 3 وارې یا 4 وارې سټارټ دا کمپیوټر چې کله ریسټارټ کېږي
تاسو په دې وخت کې بیا دغه درکوي بیا میسج درکوي چې وایي پریس اني کی ټو بوت فرام دغه سی ډي یا ډي وي ډي که چیرې میسج هغه میسج درکوي او تاسو بیا کی ورواله دغه پروسه چې دا اوس شروع وه دا د سره څخه شوله نو که یو وارې ریسټارټېږي که 10 وارې ریسټارټېږي که 100 وارې پرېږدئ نور هېڅ کار مه بدلوئ بس هغه سماز ورته ګورئ صحیح دی تر اخره پورې ښه د وینډوز انسټالېشن چې دغه سو هغه چې لیکلي مې دي هغه ور اچوم تر اوسه پرې نه دي ور اچولي وینډوز انسټالېشن چې خلاص دې صفحې ته راځو په دې صفحه کې فقط نوم ورته لیکو مثلا دغه کمپیوټر د احمد دی د احمد په نام باندې نوم ورکوو دا نوم چې موبایل کې راځو نیکسټ ته په دې ځای کې پاسورډ که مو چیرې نیت وو چې مثلا یو پاسورډ ورکړئ مثلا زه پاس 1 2 3 ورکوم پاس 1 2 3 دا پاسورډ سو او پاسورډ هند څه معنا لري تقریبا یو نقل دی او مثلا که چیرې تا خپل نوم ورکړی وي پاسورډ ده په دې ځای کې ورته نوشته کوي چې نیم مثلا ما خپل نوم ورکړی دی دا نیکسټ وو د وینډوز لپاره دی کی غواړي پرون چې ما وینډوز چې موږ یې رانیسو رجسټریشن کی هغه کی غواړي خو هغه کی زه دلته سکیپوم سکیپ یو یوز ریکمنډډ سیټینګ دی یو انسټال امپورټنټ اپډیټس دی او بل اسک لیټر یوازې یوز ریکمنډډ سیټینګز زه اوس انتخابوم دا چې انتخاب کړئ دغه سوال ستاسو په پری ټیسټ کې راغلی و او په دې ځای کې موږ تاسو کابل انتخابوو دا کابل یو ټي سي 4 او 10 صحیح دی تاریخ نن څوم تاریخ دی 15 تاریخ دی د اکتوبر او وخت یوه بجه او څو دقیقې دي یوه بجه او 2 دقیقې 14 دقیقې تقریبا خو دغه وخت دی دا به نیکسټ کو اوس نیټورک که چیرې په ساحه کې تاسو چې انسټالېشن کړی دی که په هغه ساحه کې وای فای نیټورک وو دی تاسو دا رقم میسج درته راوړي مثلا هوم نیټورک او دغه ورک خو ویني یوه په دې ورک کې داسې که پر دغه اندازه باندې که پر نیمۍ باندې نیمې ورقه باندې سبا د درس اړوند خپل نظرونه وو کوم مشکل سره تاسو مخامخ یاست هغه نوشته کې راکړئ ماته چې که د درس د داسې وای لپاره مثلا نظر لري او یا مثلا یو مشکل سره مخامخ یاست داسې یو شی چې مثلا زما سره مخامخ یاست یا مثلا د باندې دغه سره ګرسا د دې کمپیوټر د کلاس سره چې په هر شي کې مشکل لري راته نوشته کې زه سبا څخه ټول یې نوشته کې سمه ده بله یا ما زه پر یو کاغذ باندې نوشته کې د دې بره سبا زه څخه ټولم په سیم کې preparing your desktop دا صفحه چې خلاص دی نور انسټالېشن خلاص دی دا نور شیان چې دی هغه سبا د خیر سره وایي پکښې کې که څوک پوښتنه لري اوس بیا کوي ما ټوله ما ډایرکټ هغه ځای کې څلور لارې باندې شوي دي یا بیا د فلاش څخه کې یا بیا د سی ډي څخه کې یا به په هارډ ډیسک کې وینډوز سره او یا بیا د نیټورک څخه کې